UC7 ڈیویژن میجر جنرل انجم ریاض د شمالی وزیرستان ڈپٹی کمشنر او تحصیلدار سره ملاقات کې په سیمه کې د جاری ترقیاتی منصوبو په پرمختګ او مقامی خلکو ته د ورپوی خو مشکلاتو د حل لپاره په مؤثرو اقداماتو غور کړی دی. د دیر په شاهي سیمه کې د دیر سکاوټس د کمانډرن په مشرۍ کې د سیول او عسکري چارواکو او سیمه ییزو مشرانو په ګډون جوړ شوې جرګه کې باهمي همانګۍ ته د ودې ورکولو، د ترهګر عناصرو د مخنیوي او ځوانانو ته د تعلیم د فروغ او د ورپېخو ستونزو د حل په اړه خبرې اترې شوي. د جنوبي وزیرستان په بیبیر غذایي سیمه کې د امنیتي ځواکونو لخوا ای خلکو د تعلیمي بیداری او خواندګۍ په اړه آگاهی لپاره د کمپاین نیلم ټولو د پاره په لړکی پمپلټونه ویشل شوې دي. پوځي چارواکو د لکی مروت په شادي خیلو سیمه کې د مدرسې انور العلوم دوره کړې. د استادانو او شاګردانو سره یې په لیدنه کې د مدرسې په پرمختګ او ټولنه کې په نصابي فعالیتونو د استادانو او زده کوونکو په رول خبرې اترې کړې. د ایف سی نارت لخوا د مومند ضلع خواراګر ګلونو او د چترال په مسلوج کې د ایف سی نارت لخوا جوړ شوي فری میډیکل کیمپ کې په سلګونو ناروغانو ته د مفت علاج سهولتونه ورکړل شوي.